بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت. مشرکینو چې څومره وس وکړه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بلنې او د دعوت معنی وګرځي، خو څو واره ابو طالب ته راغلل، اما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل دعوت او خپلې بلنې ته ادامه ورکړه. نو قریش د ابو طالب او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه مایوسه شول. نو د غصې جام یې د خپل قبیلو په هغه غریبو خلکو چپه کړ چې اسلام یې قبول کړی و، او د مرستې او ننګې څوک نه درلودل. د هرې قبیلې خلکو به د خپلې قبیلې په مسلمانانو حمله وکړه. هغوی به یې بندیانول، هغوی به یې ځپل، او هغوی به یې په وهلو او په لږه او په تنګه کې د مکې په ګرمو شګو باندې څملول، او د هغو په سینو باندې به یې غټ غټ کانې ایښودل. چا به هم چې په محمد رسول الله ایمان راوړه، دې ظالمانو او دې وحشیانو به هغوی باندې ظلمونه په هغوی زیاتی او په هغوی وحشت ترسره کوه، چې د هغو کسانو د جملې نه حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه و. د حضرت بلال حبشي په زړه کې د محمد رسول الله مینه پیدا شوې وه. د حضرت بلال حبشي په زړه کې د الله رب العزت مینه پیدا شوې وه، او د هغه سینه د اسلام په رڼا باندې روښانه شوې وه. نو د هغه بادار امیه بلال حبشي په ټکنده غرمه کې د مکې په ګرمو شګو کې به څملاوه، او بیا به یې د هغه مبارک په سینه باندې غټې غټې ډبرې ایښودلې، او بیا به یې ورته ویل تر هغې به په همدې حالت کې اوسې تر څو مړ شي او یا د محمد رسول الله دین پرېږدې او د لات او عزا عبادت شروع کړي. لکن د بلال حبشي په زړه کې د الله او د رسول مینې داسې ځای نیولی و چې هغه په دې لاره کې دا ټول تکلیفونه، دا ټول کړاوونه او دا ټول مصیبتونه برداشت کول، خو د الله مینې او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې پرېښودلو ته کله هم تیار نه و. نو بلال په همدې اطلاع او تعذیب او د کړاو په وخت کې یوازې دا غږ پورته کوه چې احد احد، الله یو دی او یوازې همدغه الله د عبادت حقدار دی، لات او عزا د عبادت حقدار نه دي. او بیا به حضرت بلال رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله مؤذن د مکې مکرمې په کوڅو کې ګرځوه. د مکې ماشومانو په لاس کې به کاڼي او لرګي ول، او بلال حبشي به په کاڼو او په لرګو وشي. جرم یې څه شی و؟ اسلام. جرم یې څه شی و؟ چې د هغه په زړه کې د محمد رسول الله مینه پرته وه. جرم یې څه و؟ چې د هغه په زړه کې د الله مینه پرته وه. نن هم مسلمانان په هر ځای کې ځپل کیږي، مسلمانانو ته په هر ځای کې تکلیف رسول کیږي. د مسلمانانو او د علماو او د حفاظو په لاسونو کې زنځیرونه او هتکړۍ پرتې دي. د کفر او د شرک او د منافقینو په بند کې شپې ورځې تیروي، کړاوونه تیروي. د هغو جرم څه دی؟ د هغو جرم هم اسلام دی چې مسلمانان دي، د الله دین نه دفاع کوي، د محمد رسول الله د دین نه دفاع کوي، د الله او د الله د رسول مینه د هغو په زړه کې پرته ده. جرم یې دا دی لکه څنګه چې بلال ته دا جرم هغوی په نښه کړی و. خو بلال صبر وکړه، تکلیف او کړاو یې تیر که. د الله د مینې او د محمد رسول الله د مینې نه کله هم منحرف نشه. الله بلال ته څومره درجه وکړه. یو تور حبشي غلام و، نه جایداد درلوده، نه ښایسته صورت درلوده. محمد رسول الله وایي
چې د معراج په شپه جبرائیل علیه السلام سره زه په جنتونو کې ګرځېدلم. خپل تر شا مې آواز واورېده، د څپلیو آواز مې واورېد چې کله مې وکتل ګورم چې بلال ما سره په جنتونو کې ګرځي. دا دومره عزت، دا دومره شرف او دا دومره مرتبه چې الله بلال ته ورکړې وه، په څه یې ورکړې وه چې هغه په خپل دین باندې استقامت او ثبات کړی و. نو نن هم هغه زموږ ورونه چې اسلام ته بلنه ورکوي، د الله وحدانیت بیانوي او د اسلام مقدس دین ته خلک رابلي، د الله دین نه د دفاع په خاطر باندې راولاړ شوي، کوم تکلیفونه، زجرونه، کړاوونه چې تاسو ته رسیږي په دې صبر وکړئ. الله به د دې بدله تاسو ته په دنیا کې او په آخرت کې درکوي. یوه ورځ حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه حضرت بلال په همدې حالت باندې ولید چې د هغه بادار د مکې مکرمې په ګرمو شګو باندې څملولی او د هغه په سینه غټ کاڼی ایښی او هغه تعذیبوي. ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه حضرت بلال حبشي رضی الله عنه د امیه نه اخلي او آزادوي. همدارنګه د بني مخزوم قبیلې به حضرت یاسر او حضرت عمار او حضرت سمیه رضی الله تعالی عنهم د غرمې په سخته ګرمي کې د مکې مکرمې شګو کې تعذیبول او رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله په هغې لاره تېرېده او د هغوی دا دردونکی حالت به یې ولید، محمد رسول الله به څه مرسته هم نشوه کولی. نو ورته به ویلې صبرا آل یاسر ان موعدکم الجنه، د یاسر کورنۍ صبر وکړئ، ستاسې صلاح او بدله جنت دی، الله به تاسو ته جنت درکوي. حضرت سمیه هم په اسلام کې یوه ښځه وه، هغه خپل ځان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مینه کې او د الله رب العزت په مینه کې فدا که. ظالمانو هغه شهیده کړه، د هغه مبارک یوه پښه یې د یو اس نه وتړله، بله مبارکه پښه یې د بلې اس نه وتړله او اسونه یې وزغلول، په منځ یې نیمه کړه. د هغې جرم څه و؟ جرم یې نه درلوده، د هغې په زړه کې د محمد رسول الله مینه پرته وه، د الله رب العزت مینه پرته وه. نو راشئ زما خویندو، زما میندو، د حضرت سمیې نه عبرت واخلئ. د دنیا په مادیاتو، د دنیا په لذاتو باندې کله هم مه دوکه کیږئ. تاسو یو ور خپله جامه وګورئ چې جامه م څنګه ده، د خپل اعمال او د خپل دیانت وګورئ چې ستاسو دیانت او ستاسو اعمال او کړنې څنګه دي او حضرت سمیې څنګه وخت تېر کړ. تاسو هم ښځې یاستئ، هغه هم ښځه وه. نو الله ته منقاد شئ، الله رب العزت ته غاړه کښېږدئ تر څو چې الله رب العزت څخه په آخرت کې شرمنده نه وي. همدارنګه حضرت مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه داسې ځوان و چې د ښایست او ښکلا له پلوه د مکې مکرمې په ځوانانو کې وتلی ځوان و. مور یې ډېره مالداره او بډایه ښځه وه، تر ټولو ښکلې او قیمتي جامې به یې ورته اغوستلې. مصعب داسې ځوان و، داسې نازولی ښایسته ځوان و چې د ورځې به یې د 200 دینارو جامې اغوستلې. کله چې حضرت مصعب ابن عمیر رضی الله عنه خبر شه چې محمد رسول الله په دارالارقم کې د اسلام دعوت او تعلیم ورکوي، هلته ورغی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت وکړه، په اسلام مشرف شه او ویې چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. داسې ځوان د هغه ځای نه بیرته راووت، د مور او د قوم له ویرې اسلام پټ که او په پټه پټه به محمد رسول الله ته ورته. یوه ورځ عثمان بن طلحه حضرت مصعب په مانځه ولید، نو لاړه د هغه مور او قوم یې پرې خبر که. مصعب یې ونیو او بندي یې که او تر هغه پورې د قوم په بند کې و تر څو چې مسلمانانو سره حبشې ته یې هجرت وکړه. د هغسې ځوان یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست و چې حضرت مصعب تیریږي او په ځان یې شلېدلې جامې دي، په هغو جامو کې څو ځایه پیوندونه لګېدلي دي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکو سترګو نه اوښکې راځي، ژاړي او دا وایي چې د مصعب مخکینی او هغه حالت چې لا په اسلام نه و مشرف شوی، هغه حالت ما ته رایاد شو چې هغه ډېر ښایسته ځوان او نازولی ځوان و په مکې مکرمه کې چې د ورځې به یې د 200 دینارو جامې اغوستلې
او اسلاف ته ګوره چې په مذهب کې څنګه بدلون او انقلاب راوستی چې نن د هغو په پښو باندې څپلۍ نشته او په ځان یې شلېدلې جامې دي. او د احد په غزوه کې چې کله حضرت مصعب بن عمیر عبدري رضی الله په شهادت رسیږي څه نشته چې مبارک دې کفن کړي. یو څادر یې دی لنډ چې سر پکې پټوي د مبارک پښې لوڅې پاتې کیږي او که پښې پټوي سر یې لوڅ پاتې کیږي. محمد رسول الله سر پکې پټوي او په پښو باندې ورته شنه واښه اچي. نو ته زما ځوانه وروره هم د حضرت مصعب په شان ځوان یې. د هغه ژوند وګوره، د هغه سیرت وګوره. راشي چې ځان د الله اوامرو او د محمد رسول الله اوامرو ته منقاد کړو، د هغه په سیرت روان شو، د هغه په سنتو باندې عمل وکړو. پرېږدي دا د دنیا مادیات نامحدود ژوند دی، دا د دنیا لذات او خواهشات و فحشا و منکرات پرېږدئ. محدود ژوند دی، لنډ ژوند دی. په دې لنډ ژوند کې ځان الله ته متوجه کړئ تر څو چې الله زموږ نه راضي شي او تا ځوان ورور ته الله عزت د دنیا او آخرت په برخه کړي. نور به واورو قدرمن اورېدونکو خو د یوې دمې نه وروسته. نن چې دې په ښکلله زیات کوم د ښکلې نوم، نن چې دې په زیات کوم د ښکلې دا هنر په ما کې که کمال مې د الهام دی، ستا ښایست بادار زما کلام لکه غلام دی، ستا ښایست بادار زما کلام لکه غلام دی. ډېر مې ستا ښکلا ته. قدرمن اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. نو هغه ځوانان چې د هغو په زړونو کې د محمد رسول الله مینې ځای نیولی و، د الله رب العزت مینې ځای نیولی و، مشرکینو ډېر کوشش کول چې هغه د محمد رسول الله د دین نه منحرف کړي. هغه به یې تعذیبول، هغه به یې وهل، هغه به یې ډبول. خو قریش په خپل دې کار کې ناکامه شول، ناهیلې شول. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هم نرمي ونه ښودله او د هغوی غوښتنو ته یې مثبت جواب ورنکه. نو قریشو اوس دا کار شروع که چې د خپل هغه مشرکین ځوانان یې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلاف راوپارول چې تاسو محمد رسول الله ته د دروغو نسبت وکړئ او دا ورته وایي چې ته کاذب یې، العیاذ بالله، ته دروغجن یې، دا کوم څه چې ته موږ ته وایې دا شعر او کهانت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې العیاذ بالله چې په تا لیونتوب دی. یوه ورځ قریش په حرم شریف کې حجر الاسود څخه راټول شول. نو په دې وخت کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیت الله نه طواف کوه. نو قریشو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د طواف په حالت کې ولیده، نو په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یې مسخرې کولې. رسول الله ودرېد او ورته یې ویلې چې ای قریشو واورئ، قسم په هغه خدای چې زما روح د هغه په قبضه کې دی، هلاک به شئ. ټول خلک غلي شول او د حرکت څخه ولوېدل او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خاموشولو او نرمولو په خاطر یې ورته نرمې خبرې شروع کړې، ځکه هغوی په دې پوهېدل چې الله رب العزت د محمد رسول الله دعا نه ردوي، هغه به زموږ په حق کې قبوله شي، موږ به هلاک شو. نو کوشش یې کوه چې رسول الله خاموشه کړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې نرمې خبرې شروع کړې. سبا بیا مشرکین په حرم کې حجر الاسود څخه ناست ول چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طواف راپاره راغی. نو ټولو مشرکینو یو ځای په ګډه په محمد رسول الله باندې حمله وکړه او محمد رسول الله یې په منځ کې راګیر کړه. څوک هم نشته پرته له الله نه چې د محمد رسول الله نه دفاع وکړي. د مشرکینو په منځ کې راګیر دی. یو مشرک
د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د څادر دواړه سرونه ونیول او راکش یې کړل او د محمد رسول الله نفس یې خفه ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دفاع کوله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلاصون هڅه یې کوله. ابابکر صدیق سترګو نه اوښکې روانې وې، ژړلې او دا یې ویل چې ای مشرکینو، آیا تاسې هغه سړی وژنئ، هغه سړی وهئ، هغه انسان ډبوئ چې هغه وایي چې زما رب الله دی، صرف په دې جرم باندې تاسې هغه وژنئ. هغوی رسول الله صلی الله علیه وسلم پرېښود او د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه وهل شروع کړل. د ابابکر صدیق سر یې زخمي که. نو نن هم مسلمانانو ورونو، په ځانګړې توګه هغه ځوانانو چې تاسې اسلام ته خلک رابلئ، د الله د وحدانیت او د الله د دین نعره پورته کوئ. که تاسو ته هر تکلیف در رسیږي، هر ستونزه در رسیږي، تاسې په هغه باندې صبر وکړئ، د الله نه استقامت او ثبات په دې لاره کې وغواړئ، خو کوشش وکړئ چې د خپل هر صالح عمل د الله د رضا لپاره وکړئ، خپل زړونو کې اخلاص او صداقت ته ځای ورکړئ. نو په دې لاره کې راپورته شوي یو، هر کړاو، هر تکلیف او هر مصیبت به منو، خو د الله نه به د هغې بدله او اجر په آخرت کې غواړو. الله رب العزت دې زموږ صالح اعمال د خپل رضا لپاره وګرځوي. یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل کوره راووت. هر څوک به چې د محمد رسول الله مخې ته راغی، که آزاد و او که غلام و، که نارینه و او که ښځینه و، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به د دروغجن نسبت کوه. العیاذ بالله رسول الله ته به یې دا ویلې چې ته دروغجن یې. رسول الله مایوسه بیرته کور ته ستون شو، ډېر ستړی او خفه و، ځان یې په څادر کې راونغښت د ډېر خفګان له لاسه. دغه و چې الله رب العزت دا آیتونه نازل کړي: یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطهر. ای هغه انسانه چې تا ځان په څادر کې رانغښتی دی، ته پاڅه، فانذر ته خلک وویروه، د الله د عذاب نه خلک ویروه، بیا هم د خپل د دعوت او د تبلیغ کار مه پرېږده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت په لاره کې، د بلنې په لاره کې او د الله رب العزت دین ته د رابلنې په لاره کې ډېر تکلیفونه او ډېر کړاوونه برداشت کړي دي. رسول الله پرې صبر کړی، رسول الله د الله نه ثبات او استقامت غوښتی. نو الله هغه ته شرف د دنیا او آخرت برخه که او د هغه دین د دنیا هر ګوټ ته ورسوه. او مشرکین داسې وحشیان ول، داسې ظالمان ول چې هغه کسانو به په محمد رسول الله ایمان راوړه یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر څنګ به ولاړ ول، نو مشرکینو به هغه هم تعذیبول، هغه به هم ډبول. یوه ورځ حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلکو په منځ کې د الله او د الله د رسول په لور بلنه ورکوله چې مشرکین د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خلاف راوپارېدل. حضرت ابابکر صدیق ډېر ووهه. یو ظالم مشرک و چې د هغه په څپلیو کې میخونه ول، هغه د خپل څپلۍ راواخیستله او حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه یې په مخ او په خولې باندې وهه. د ابابکر صدیق رضی الله عنه مبارک مخ دومره پړسېدلی و چې د هغه پوزه او خوله نه ښکاره کېدله. جرم یې څه و؟ اسلام. هغه بل جرم نه درلود. د مشرکینو په نزد باندې د ابابکر صدیق جرم دا و چې ستا په زړه کې د الله مینه او د الله د رسول مینه پرته ده او ته خلک د الله دین او د الله د رسول دین ته رابلې. ځینې خلکو حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه خپل کور ته ورساوه چې د ابابکر صدیق رضی الله عنه په مرګ کې هغوی شک نه درلوده، ځکه ابابکر صدیق بېهوشه پروت و. مازدیګر و چې ابابکر صدیق په هوش کې راغی او خبرې وکړې او لومړنۍ پوښتنه د ابابکر صدیق رضی الله عنه دا وه چې د محمد رسول الله څه حال دی. ابابکر صدیق ته وویل شو چې محمد رسول الله روغ رمټ دی. ابابکر صدیق وویلې قسم په هغه ذات دی تر هغې به نه څه وخورم او نه به څه وڅکم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو سترګو ونه وینم.
نه به څه وخورم او نه به څه وڅښم تر څو چې محمد رسول الله په خپلو سترګو ونه وینم. دوو کسانو ابوبکر صدیق خپل لاسونه د دوه کسانو په اوږو باندې ږدي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته ورځي. د رسول الله زړه ورته نرمیږي او د مبارکو سترګو نه اوښکې روانې. هغوی هم دنیوي ژوند درلود. قدرمنو اورېدونکو، هغوی هم اولاد درلود، هغوی هم بچیان درلودل، کورنۍ یې درلودله، خو دومره تکلیفونه او ستونزې او کړاوونه یې څه لپاره بنده شوه؟ د اسلام لپاره. نن هم قدرمنو اورېدونکو په ډېر بد حالت کې مسلمانان ژوند کوي. د اسلام او د انسانیت دښمنان مشرکین او یهود و نصارا تل لپاره دا کوشش کوي چې مسلمانان ورونه او خویندې د اسلام نه منحرف کړي، د دوی دنیا او آخرت برباد کړي. خو الله دې موږ ته استقامت راکړي، الله دې موږ ته ثبات راکړي. راشئ د محمد رسول الله سیرت نه عبرت واخلو چې دا موږ ته څه پیغام لري. نو ګرانو خویندو، ګرانو ورونو، د الله د رسول سیرت مطالعه کړئ، د هغه نه پند او عبرت واخلئ. د دنیا په ژوند او د دنیا په مادیاتو باندې کله هم مه دوکه کیږئ. د دنیا ژوند ډیر محدود دی، د دنیا ژوند ډیر لنډ دی. راشئ په دنیا کې داسې کار وکړو چې د خپل ابدي ژوند ښایسته کړو. بیا هم د خپل هغو ورونو لپاره چې د اسلام د دفاع په خاطر راپورته شوي، په دې لاره کې تکلیفونه کړاوونه ګالي، یا یې هتکړۍ په لاس کې دي، په بندیخانو کې پراته دي، د الله نه ځان لپاره او هغوی لپاره صبر و استقامت غواړم. الله دې د هغوی کړنې او زموږ کړنې د خپل رضا لپاره وګرځوي. الله دې دې بدله موږ ته په دنیا او په آخرت کې راکړي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. تل به دې د حق په سترګو خپل او پردی پېژندل، تل به دې د خپل او پردی پېژندل. نه دې دا ویل چې دا پردی دا مې د کام دی، ستا ښایست به درځما کلام لکه غلام دی، ستا ښایست به درځما کلام لکه غلام دی. ډېر مې ستا ښکلا ته